بښون کې زختن طالبان مها ګرانو زکوونکو سلام خره خلاص خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظمه دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکوونکو تاسو خویاستي هو استاذي مننه او استاذي چې تاسو هم روغ او جوړي نو چمتوی چې نن ناویل وسپیل کړو هو استاذي ګرانو دی. زکوونکو مونږ نن د لاسمتول گی د تاریخ مضمون ولو چې زمنګ د نن ناویل وس عنوان د بینل له راین تماته پتره درس چې لاسوکه مو ده بین النهرین د تمدن لمړی برخه ول وسله مونږ په دې پوښو چې هاغه سیمه چې د دوو دو سندونو ترمنس واقع ده یا پرته ده د بین النهرین په نامه یاد کی بین النهرین یعنی د دوو نهرونو ترمنس خوب د دوو سندونو کوم دځد کوونکو د دوو سندونو یو د دجلې سیمه ده او بل همدغه فرقت سیمه همدا رنګس د کونکو په دغه ځای کې یا هم په دغه سیمه کې د نړی تورټولو لرغونه تمدن راมายسته شوې ده چې د کونکو مورخین یې د راมายسته کې دوه د لایل د دجلی او د فرات د سندونم موجودیت کوي سربېره په دیس د کونکو موږ په دې هم پوه شو چې د لومړی زل لپاره کوم واکماني دلتا راมายسته شو یا هم کوم واکماني دلتا مايستراغله چې هغه د سومریانو واکماني و, و چې د سومریانو د تمدن په نامه همي اوي سر베ر په دې مونږ د بینال نهره ایم د سیاسي وظیفه حق له مهمه خبري وکړه دا چې د بینال نهره ایم د سیاسي وظیفه سډاوله سبر هم ورته پتیره درس جلسه کې ول وسله پاتې برخه مې پون نه درس جلسه کې مونږ ول ول نو ستکه وونکو تاسو پتیل واسکه کومه سونه یا کومه پوښتنه نه لرئ نه استاذي ها یعنی تاسو د پتیل واسکه موضوعات په سماتو کې ستک لري نه چ پتیل واسکه کومه پوښتنه نه لرئ اوس راځي چې نه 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 یې واسپیک زمونکې ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونکې ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ ګرانه سکونکو د تل په شان پنن نېلوست کې مونږ دلواست مو خېلرو زمونکې د نن نېلوست مو خې دایي تر څو د بینل نهره د تمدون دراماست کې دوه په دلایل باندې پوشو او سربېره پر دې سیاسي وظیفه حکلې معلومات ترلاسه کړئ ځکه کوونکو کچیر ساسو په یاد وی په تیر درسي جلسه کې موږ داول وصل چې غوتيان یو پیړی واکمنې وکړه او په پای کې د غوتيان واکمنې د سومریان لخوا لمنځه ولاړه سربیره پر دې سومر او ارکدی سره یو مټی شو او د اور واکمنې رامې ستکړه او دغه محل اعلان چې په فارسک ستكون کوویل او لوئی دیزی واکمنې درلوده نو دوی هم سره راپورته کړ او هم دغه د اور واکمنې ته غاړه یې خو اوس یې سره پورته کړه او خپل او او خپل واکې اعلان کړ خو سو ماریانو پرلا په سیتوګه د همداغه اعلامیان سره جګړې وکړې او اعلامیان بیرته یا هم د دوی واکمنۍ بیرته لมายن زیوړه وسره زو د دې موضوع په حق له خبري کوز د کوونکو چې د اور واکمنۍ نتیجه څنګه شو د اور د واکمنۍ لมายن زتلو لو ورسته په سویلي بیانل نهرهان کې جګړې پهل شوې په پا پایله کې د بابل لړۍ چې پنونس مخزيد پیړې کې بنسټ ایخودل شوی او دغه هیوا ډیره برخه سره یو موټی کړې او د بابلیانو په نامه یو امپراتوري رامه استکړس تکون کو د بابل د لړۍ بنسټ کله ایخودل شوی وستکون کو پنونس مخزيد پیړې کې د ایخودل شویو چدوې یو ستر واکمنۍ رامه استکړه چې د بابلیانو د امپراتوري په نامه یادېته د بابولیا نو د لارغون ستروا کی پیر چې درې پیړۍ دوامو کړی یعنی درې سو کال د دوی حکومت دوامو کړ د نړی د تاریخ د پام وړ سفر کې غړنل کیږي نو درې سو کال خو ځکهونکو کم وخت نه ده یا کم زمان ده نه ده د دغ لړی نومیا له واکمن همورابو چې د بینل نهرین یا والي ډینکر خپل قلم را ته پر اخته یا وسعت ورکړځوونکو او دیوداس امپراتوري بنسټ کې خودل چې سربېره پر دې چې سوداګری سوداګری ته پر اخته ورکړه سوداګری ته ود ورکړه دی دغه پچا یا دغه واکمن کارنه ته هم پامو یعنی مختلفو برخو کې کارونه کړ او مختلفو برخو د پرمختللو سبب شو د ورکونو لپاره یو قانون جوړ کړ چې د همورابي د قانون په نامه یاد دی یعنی هر مجرم لپاره یو مشخص قانون موجودو هر چا چې به یو کار سر تر سره وو په خاص توګه غلط کار وې سر تر سره وس د کوونکو نو د هغه جرم دل لپاره یو جزا هم موجود و چې همدغه قانون د همورابي قانون په نامه یاد وی هم دا رنګسته کوونکو د همورابي پلازمینه د بابل خارو چې د لرغونی نړی لسترو او ودانو خارونو څخه ګړنل کیږي د همورابي د واکمنې مرکز یا پایتخت کومه سیمه واسټه کوونکو هغه د بابل خارو سربیره پر دې د همورابي لمړنی سرقه په بینل نهرهان کې بلواوي پیل شوې په پایلې کې یا بابليان لماین ځولاړل او عاشوریان واکته ورسیتل همدغه همورابي چې د بابليانو واکمني سره یو ځای یا یو موټی ساتلې وسته کوونکو خو کله چې همورابي مرشو نو مختلف ستونزې یا هم ډول ډول ستونزې د بابليانو په حکومت حکومت یا واکمنۍ کې راมายست شوي چې په نتیجه کې د همدغه بابليانو د لړید لماین ځتلو سبب شو سرویره پرده آشوریان یو جنگی قوم او د آشور پخار کی دوی واکمنی درلوده یعنی آشوریان همغه کساندی چې د بابلیان حکومت یا د بابلیان واکمنی اڑنګ کړه د دغه لړۍ لومړی واکمن س سا... لومړی س ارګونومیدز د تکولکو چې لمیلاده 1090 کال پخوا د اور پخار کی واکمنی تر لاسکړه پناهمه مغزید پیړې کې آشوريان ډېرې بړیاوي تر لاسکړي او خپل قلم راوټي وس ات ورکړ چې تر مدې ترانې تر مورګو پوری دوی ور اسیدل سمحال ورسته یې مسر هم تر لاسکړي یعنی دوی خپل همدغه واکمنې لمنې ته پرختیا ورکوله د اشوریا نو ورستای واکمن اشور پن پال و چې ډېری سیمې تر خپل ولکی لاندې راوړلې او د ایلامیانو سیاسي ځواکته د پای ټکي کې خود چا د پای ټکي کې خود اشوریا نو د پای ټکي کې خود د دا غلړې پلازمینه د ناینا وا خارو چې په یاد اداره کې ډېر پرختیا مونډلې و ورستای قوم چلیوي پیړی زیات په بینل نهرن کې واکمنی وکړه کلدانیانو کلدانیان د نو بابلیانو په نامه هم یادېږي زکه خپل پلازمینه د نوی نواسخه بیرته د بابل خار ته ولیک داوله او هاسایو کراچي د بابليانو تمدن بیرته را ژوندۍ کړی لکه څنګه چې ز د کوونکو موږ د کډاریانو په برخه کې ول وصول چې کډاریانو ته کوچني کو شانيان هم ویل کیږي نو په دې اساس کلدانيانو ته نوې بابليان هم ویل کیږي ول دوی ته نوې بابليان ویل کیږي که همداغه کل دانیان خپل پلازمینه خپل د همغه حکومت یا د واکمنی پلازمینه د نوی نو واخ خار سره وړله کوم خارته د بابل خارته چې د بابل خار د بابولیا نو د حکومت همغه مرکز یا پایتخت ګڼل شوی او د همو را به قانون پلي کو نو د ایتوم دلیل دی چې دوی ته نیوی بابولیا نو ول کېده خو بریالي نشول په پینځه سو نه دیرشم مخزید کې هخمنشیانو د کلدانیانو ورستنې واکمن بخت نصر لمین زیور او د بابل خاریه ولیوه په دې ډول بینل نهران د هخمنشیانو په قلمرو کې شامل شو له خامنشیانو ورستا ساسانیانو په بینل نهران کې ولکاو موند او په مزيګ دي سپيړي کې نو موري سیمه د مسلمانانو لورې ونيوال شو نو په دې اساس د کوونکو د بابليانو حکومت یا واکماني د عاشوریا نو په واستلمین زولړه او د عاشوریا نو حکومت په چاپ واستلمین زولړه ست کوونکو د کلدانیا نو په واست او همدارنګا کلدانیا نو ته نوي بابليان هم ویل کېږي او په دې اساس د بینل نهرین هم دغه حکومادیه د بینل نهرین واکمنې د هغې منشيانو په واسطه لمین زاويه لاړه او هم دغه بینل نهرین د هغې منشيانو د قلمرو یو بارخه وکړزېده نو ځکه وکونکو دا هم د بینل نهرین سیاسي وزوه چې په تیرې درسجلسه کې مونږ لمړی بارخه ورته ول واستل په دې درسجلسه کې مرطباتي بارخه ول واستل خص تکونکو یو بل بارخه همنګ په خپل کتاب کې لرو هغه دا د چده همورابي د قانون یو برخه من د لوس په لومړی برخه کې ول وسل زکونکو چې کله همورابي واکته ورسید نو باز قوانين دی وځکړه چې دغه قوانين د همورابي د قانون یا د همورابي د قوانینو په نامه یادیدل نو وس رازو ته همورابي د قانون یو برخه لولو مثلا زکونکو کسوک یو تن په قتل تورن کړی خو په ځباتي ونرسهوي تور لا ګوین کې باید په قتل ورسيږي یعنی یو نفر وایي چې فلان کی کس قتل کوي خو هم دغه کار لپاره شواهد یا ثبوت اونلري نو خپل هم دغه کس چې وایي چې دی قتل کوي دا په قتل ورسيږي کچات تختې دي غلام ته پنا ورکړه باید و وېشل شي که چا دي یو بلچا غلام وو وجه په بدل کې باید غلام ورکړي ک یو آزاد تن یو بل آزاد تن و وهې یعنی یو آزاد شخص بل آزاد شخص و وهې په بدل کې باید نغد جریمه ورکړي او کچيري بابولي و وه باید شپې ته دوري و وهل شي نو دغه همو رعبي د قانون بلغه سر ویره پرديست کوونکو نور قوانين هم دغه مرعبي په قانون کې شامل دي چې موږ فقټ د سودانو یادونه ورته وکړه پوښښ وکونکو هو استاذ کومه پوښتنه کومه څنګه نشته د لوس په دی, دی برخې نو استاذ نه استاذ نه چې تاسو کومه پوښتنه نه لری راځو خپل نن نه لوس خلاص کو دا چې کوم مهم ټکی په نننۍ درس جلسه کې منگل وستل او زده کړ ګرانو څوکونکو په نانی لوس کې موږ د اورد واکمنې د سقوط په اړه خبري وکړه چې د اورد واکمنې د لمانځتلو ورسته په سویلي بینل <سؤال> نهره کې جګړه پیل شوه په پایله کې د بابل لړۍ پنسټ کې خول شو چې په نتیجه کې یووبل امپراتوري را منځته شو چې د بابولیا نو د امپراتوري په نامه یادېږي د بابلیانو یو مشهور واکمنز د کوونکو همورابي نو امیده چې همورابي ډیر زیات کارونه وکړل او, او په همدې اساس د کوونکو همورابي په حق لپه تاریخ کې هم ډیره یادونه شوي سربیره پر دې همورابي بعض قوانين و ذکر چې د همورابي د قوانين یاد همورابي د قانون په نامه یادېږي همدارنګه زده كون کو د همو مرابید مړینې څخه ورسته د بابلیانو حکومت لمائن زولارد چاپو واست د آشوريانو پوسته او د آشوريانو واکمنۍ بیا د کلدانیانو پوسته رنګ شو کلدانیانو ته نوي بابلیان هم ويل کيده او په نتیجه کې کی... د کلدانیا نو ورستنه واکمنده خمنشیانو په واسطه لمینځولړ او بینل نهر هندو خمنشیانو د واکمنۍ یاده قلمرو یو برخه وګرځیده لها خامونشیانو ورسته ساسانیانو په بینل نهرین کې ولکو موندا او د ساسانیانو څخه ورسته ځکهونکو په مسلمانانو هم دغه برخه یا هم همدغه سیمه ته لاسرسه پیدا کړ نو پیدای اساس د بینل نهرین سیاسي وزايه حالته چې دا موضوع نه ني درس جلسې کوم ول وسلم نو چې تاسو کوم پورته نه لری او د ننني لوس موضوعات مو هم په سمته ګسته کړی اوس راځو کورانه دندته رانه سکه ون کوډ تل په شان پن نانیلوس کې مونږ رانی دندلرو زمګ دنه نانیلوس کورانی دنده دا چې بازي پختنه چې په کتاب کې ذکر شېو دي پختونو ته باید مونږ جوابونه پیدا کړو لومړی پختنه ده د بینل ناهرای لومړنۍ تمدن په سنامه یادېږي او درامه استقیدو لامل یسو دووم پختنه ده د سومرد خاري دولتونو په اڑسه په هیږي د ريما پوښتنه ده د اور د واکمنې په هک لغبل معلوماتو لیکي سال اور ما پوښتنه ده هم راوي کوم کارونه تر سره کړل واضح کړئ نو د هم راویدا ما واکمنې په هک لتا معلومات وړاندې کړئ نو څنګهونکو کورنې دنده په سماتو کې سره تور وسوي او بل اور چې ټولګي ترات لیدزان سره یې راوړي زمنګ د نن نیلوس موضوعات هم دومره په دې هلې چد نن نیلوس موضوعات مو په سماتو کې ذکرې وی ته بل ترس د پیلوړان دی لنډه د مخلو